دلوی او مهربانه سیختن تعالی په سپیشل نامه د افغانستان د ملي ټلویزیون ډیرو درنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. دوستانو د ځوانانو نړۍ ته خراغ لاست. دا خبرونه چې تاسې له نوم سره او له طرز سره آشنا یاستئ، همیش مو هغه موضوعات پکې راخیستي چې په ځوانانو پورې اړوند دي. نن مو هم د ځوانانو لپاره داسې یو موضوع په نظر کې نیولی چې یوه مهمه او حیاتي موضوع ده. د مطالعې ارزښت څنګه مطالعه وکړو؟ آیا مطالعه هم هنرونه لري؟ کوم کتابونه مطالعه کړو؟ قدرمنو لیدونکو، د دې خپرونې د لا ښې څېړنې او بحث کولو لپاره راسره د ننګرهار پوهنتون د څېړنې د کمیټې مشر پوهنمل محمد ملیار رحماني او د ننګرهار د اطلاعاتو او کلتور ریاست د عامه کتابتون مسئول او د ختیز ادبی بهیر مشر ښاغلی ضیاءالدین همتمل میلمانه دي. دواړو درنو میلمنو ته ډېر ښه راغلاست وایم. خدای مراوله او ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو ومنله. قدرمنو لیدونکو، له ما سره یوازې په تالار کې دوه تنه میلمانه نه بلکې ګډونوال هم راسره دي. دا هغه ګډونوال دي چې ډیری یې اهل کتاب دي، کتابونه ورسره دي، کتابونه لولي، مطالعه کوي او د مطالعې شایقین دي. او لکه څنګه چې تاسې ګورئ، نن موږ په داسې یو ځای کې ناست یو چې دلته که یو څوک یوازې هم راشي نو اړتیا نشته له ځان سره بل داسې څوک راولي چې هغوی وګرځي. کتابونه ښه ملګري، دا ځای له ښو ملګرو ډک دی. نو نن به تاسې ته د مطالعې تر ارزښت لاندې خپرونه په کتابتون کې جوړه کړي. راځئ تر پایه راسره واوسئ، وګورئ په دغه خپرونه کې د مطالعې په هکله له خپلو درنو ملګرو سره، له خپلو درنو میلمنو سره کوم بحثونه کوو. که تاسې غواړئ چې د مطالعې لپاره ډېر وپوهېږئ، که تاسې غواړئ چې د مطالعې په هنرونو پوه شئ، نو خپرونه د یو ساعت لپاره راسره وګورئ. خپرونه له قدرمن استاد نه پیلوم. استاد، ګټوره مطالعه کوم یوه ده او آیا د مطالعې لپاره هم کوم هنر پکار دی؟ ډېر زیاته مننه سر کې د ملي تلویزیون د درنو همکارانو او په تالار کې ناستو میلمنو ته ښه راغلاست او هرکلی وایم. خدای مو خوښه خوشحاله لره. ډېره ښه موضوع ده او خصوصا په دې برخه کې باید همدومره یادونه وکړم چې په مطالعه کې اصلا که د مطالعې کلمې ته موږ لاړ شو نو مطالعه فکر، توجه او غور کولو په معنا باندې ده. خپله د مطالعې کلمه که موږ راوڅېړو او یا که چېرته موږ غواړو د یو څه په خاطر باندې پوهه ترلاسه کړو او پر هغه څه چې موږ یې لولو په هغه وپوهېږو نو موږ د دغه په خاطر باندې باید مطالعه وکړو، لست وکړو. او دا هغه لنډ ډول باندې که چېرته موږ مطالعه راواخلو، خو ارزښتمنه مطالعه یا غوره مطالعه موږ ځینې هنرونو ته ضرورت لري چې موږ باید هغه هنر زده وي. تر ټولو یو مهم هنر دا ده چې موږ تاسو ارزښتمنې مطالعې یا غوره مطالعې ته وړي، هغه د غوره کتاب انتخاب ده. غوره کتاب انتخاب په دې معنی ده چې موږ د هغه څه سره مینه او علاقه لرو، موږ باید د مطالعې دپاره همغه انتخاب، خصوصا داسې نشي چې زما په یو برخه کې علاقه یا مینه نشته د مطالعې، هغه کتاب را اخلم نو ماته هغه د مطالعې د مخکې تګ لاره کې خنډونه پیدا کیږي. نو غوره کتاب انتخاب دا تر ټولو یو مهمه موضوع ده. بله، ډېره مهم بحث چې په دغه برخه کې ارزښتمنې مطالعې ته موږ او تاسو وړي، هغه دا ده چې د مطالعې دپاره آرام محیط، ښه چاپېریال ضرورت لري چې وکولی شي موږ تاسې محصلین یا کتاب لوستونکي هلته راشي او په آرام مغز باندې هغه کتاب چې دوی غواړي مطالعه کړي ولولي. د دې تر څنګه یو بل مهم فکټور چې دا یو تاثیرونکی عامل چې ده، هغه د وخت اندازه ده. داسې نه شي چې زموږ زړه نیم ساعت مطالعه غواړو او موږ پر خپل وجود باندې د دوه ساعته مطالعې بار راوړو. دا هم موږ او تاسې غوره مطالعې ته نه وړي او هغه مطالعه به زموږ او ستاسو ارزښتمنه هم نه وي. نو دغه برخه، دغه درې مهم فکټورونه چې ما یادونه وکړله،
او د دې تر څنګ اړ یو مهمه برخه دا ده چې کله تاسو مطالعه کوئ او مطالعه مو ارزښتمنه شي مهمه دا ده چې موږ د خپل صحت شتون موجود وي داسې نه چې موږ صحتمند نه وو او موږ یو ښه محیط ته هم راشو غوره کتاب هم انتخاب کړو او په ځان باندې د مطالعې بوج هم رانه وړو بیا هم موږ اخذ نشو کولی او بهتر مطالعې ته استاذ که چیرې موږ په ذهني ډول د 15 دقو یا د نیم ساعت مطالعې لپاره آماده اوسېږو خو په ځان فشار راوړو دغه مطالعه 100 دقو ته وغځوو او د دغې کار د تکرار هڅه وکړو څه به منځته راوړي ډېره مهمه مسله همدا ده زه یو د ساینس د یو استاذ په صفت باندې مشر استاذ دلته ناست هم دی یوازې که چېرته موږ خپل وجود ته وګورو زموږ په وجود کې چې هغه کوم سیستم عیار ده چې دغه ټول بدن کنټرولوي عصبي سیستم ده یو مهم فکټور چې ما مخکې یادونه وکړه که مطالعې سره ځان اشنا کوو نو موږ باید لږ لږ مطالعه وکړو نن موږ نیم ساعت مطالعه وکړه لا سبا کېدای شي موږ د یو ساعت توانایي ولرو او دا مطالعه وخت به موږ ورځ په ورځ باندې کېدلی شي موږ سره توانایي پیدا شي خو که موږ سره دا توان نه وي چې موږ نن د 15 دقیقو توان زما په وجود کې شته یا د 15 دقیقو وخت لرم یا دا مې لومړی ځل ده چې زه مطالعې ته راځم مطالعه کوم او مطالعې سره اموخت اخلم که چېرته دا بوج موږ په ځان باندې واخلو نو موږ مخکې وویل چې هغه سیستم چې هغه عصبي سیستم ده بدن کې د نارامتیا سبب ګرځي کله چې عصبي سیستم نارامه شو نو حافظه نارامه کېږي کله چې حافظه نارامه شوه نو دا څه چې لولو دا حافظې ته نه سپارل کېږي کله چې حافظې ته نه سپارل کېږي نو د مطالعې ګټه نشته بیا یوازې دا معنا ورکوي چې موږ د کتاب ورکې یا پاڼې اړوو ډېره زیاته مننه استاذ واقعا په زړه پورې او جامع بحث او ډېر ښه ځواب راځم همتمل صاحب ته همتمل صاحب په ختیځ کې د ځوانانو علاقه له مطالعې سره څنګه ده بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن استاذ ته تاسې ته او ویاړلو محصلینو ته د ننګرهار د خیالانو ته د ننګرهار پوهنتون ډېر خوښ یم چې دوی سره ناست یم خپلې تجربې له دوی سره شریکوو ستاسې پوښتنه د پوښتنې په ځواب کې باید دا وویل شي چې نظر نورو ولایاتو ته یا نورو زونونو ته په ختیځ په دې برخه کې بیا ډېر ښه دی ځکه دا د کتابونو ښار دی دا د تر نورو ځایونو دلته د مطالعې فرهنګ یو څه ښه دی خو تر ټولو عجیبه خبره دا ده زه یو وخت ډېر کلونه پخوا د الله دې وبخښي د زړسوان صاحب یو شعر و استاذ هغه به ویل بیا ردیف یې و چې نه به خاندي او نه به ژاړي نو موږ به ویل دا به کومې شیبې دا همدغه شیبې دي چې موږ د یو خورا د خوشحالۍ احساس کوو چې ملي تلویزیون راډیو تلویزیون د مطالعې د ارزښت لپاره دغه برنامه پر مخ وړي خو هغه د خفګان ځای دا دی چې موږ په 1 پیړۍ کې لګیا یو او د مطالعې په ارزښت خپلو ځوانانو ته توصیه کوو دا رښتیا هم د افسوس ځای دی ځکه نوره نړۍ دغه مرحلې پاس کړي او لاړ دي حتی د مطالعې په هنرونو او په ټولو اجزاوو یې پوهېږي هغوی په دې ټولو مسایلو پوهېږي تر ټولو مهمه خبره تر مطالعې چې ډېر ارزښتناک دی هغه د وخت ارزښت دی هر څوک هر چا که د وخت ارزښت وپېژنده هغه ځان هم جوړولی شي ټولنه هم جوړولی شي او د ټولنې لپاره کار هم کولی شي تاسې زه خاص کر تاسې ته او ټولو لیدونکو ته خپلې تجربې شریکوم او سمې چې لیدلي لوی خلک وګورئ هغوی سکیجول لري د میاشتنۍ مهال ویش لري د اونۍ لپاره یو مهال ویش جوړوي حتی روزمره مهال ویش جوړوي هر ماخام یا هر اونۍ یا هر میاشت باید هر ځوان یو مهالویش ځان ته جوړ کړي په دې میاشت کې زه 4 کتابونه مطالعه کوم دوه دا کارونه کوم دوه دا کوم هماغه خپل مسلک مطابق دې لپاره د مهالویش جوړ کړي
په دغه وخت د ملګرو سره کینم دغه وخت افریقم کله چې دا محل ویش وی وخت لمغ نه استفاده نشي کولای وخت مګ نه مګ له وخت استفاده کولای شو مګ زیاتره وخت وختم خوري وخت به زهرانه مصرفي مګ یو وخت ورته نه دی ټاکلی د ژوند لپاره د ژوند کولو لپاره د پرمختګ لپاره حتی تاسو وګورئ ځینو مشرانو سره چې ګورئ اول به تې وخت اخلي هغه تا ته خپل وخت هغه هغې ته وخت ارزښت لري د وخت په قیمت پوهېږي په ارزښت یې پوه شوی په دغه وخت کې دوه دوه دقیقې د نورو نه رامنفي کوي او تا لپاره یو وخت باسي تاسې باید همدومره موږ ټول باید همدومره ارزښتناک شو چې خلک موږ نه وخت غواړي چې په کوم وخت کې ته اوزګارې چې زه په دغه وخت کې تا سره دغه مشوره لرم همتمل صاحب زما به ډېرې پوښتنې ته په یوه پوښتنه کې ځواب کړې او خپرونه مو ډېره لویه ده غواړم چې بېلابېلې برخې پکې وڅېړو تاسې د یوه ولایت په کچه د کتابتون مسؤول یاستئ کله چې ځوانان راځي او یو کتاب د مطالعې لپاره راخلي دوی ډېری کومه برخه مطالعه کوي په اوسنیو برخو کې دا اوس مهال چې زه ګورم هلته کتابتون ته ځوانان راځي دینی برخه راخلي زیاتره چې ورته توجه کوي ځوانان هغه هنري ادبیات دي چې همدا هنري ادبیات دي چې لاره پرانیزي نورې مطالعې لپاره نو دغه برخې ډېر زیات مطالعه کیږي او محصلین چې دي هغوی راځي نو د خپل د مسلک مطابق همغه کتابونه بیا مطالعه کوي چې کومې ته یې اړتیا ده ډېره زیاته مننه احمد ملصب انشاءالله چې بیا هم تاسو سره ګرځو استاد محترم د یو لیکوال لپاره هغه څوک چې غواړي په خپله یو کتاب ولیکي یا یو لیکنه وکړي د هغه لپاره مطالعه څومره اړینه ده ما چې څومره اوریدلی ول وایي چې د یو کوچني کتاب لپاره تاسې څو زخیم کتابونه ولولئ نو هغه څوک چې لیکنه کوي په افغاني ټولنه کې د هغوی لپاره مطالعه څنګه ځکه هغه خلک چې څوک لیکل کوي دلته دوی داسې فکر لري چې زه په خپله لیکوال یم نو ماته د هېڅ څه شي ضرورت نشته لري زه په خپله هر څه یم ډېرې مهمه موضوع ته مو اشاره وکړله او ډېر یو ښه پوښتنه هم ده خصوصا په پوهنتوني ماحول کې په تالار کې ناست محصلینو سره هم دا فکر همیش موجود وي چې ولې د پوهنتون استادان کتابونه نه لیکي بله ډېره مهمه موضوع ده د لیکوال لپاره تر ټولو دغه مهم اړخ دا دی چې لیکوال باید هغه سن ته رسېدلی وي چې هغه د لیکوالۍ د هنر اجازه ورته ورکړل شوې ده مهمه دا ده چې هر څوک لیکوال کېدلی نشي خصوصا په تحصیلاتي عالي کې د پوهنتونونو استادان چې کله لیکوالي کوي او یو مسلکي کتاب لیکي یو خو آزاد برخه باندې هر څوک کولی شي چې کتاب ولیکي هغه مثلا موږ دلته نه رانغاړو نن تاسو ننګرهار پوهنتون ته راغلی یاستئ او دلته به په دغه باندې بحث وکوم چې کېدای شي حتمهیوتمل صاحب بیا په هغه برخه باندې هم لږ رڼا واچي چې هغه آزاده برخه کې لیکوالي څنګه کوي د پوهنتون په برخه کې که یو استاد لیکوالي کوي او لیکوال جوړیږي نو دوی باید عقلا استاد جوړ شوی وي موږ د پوهنتون علمي رتبو کې د پوهندوی علمي رتبې ته چې یو استاد ورسیږي نو بیا استاد کولی شي چې لیکوال شي د هغې څخه وروسته کومې رتبې چې لومړی قدم کې دي په هغې کې استاد د لیکوالۍ حق نه لري بلکې استاد د ژباړې او د تحقیق حق لري یو دا خبره ده په پوهنتوني محل کې تاسو پوښتنې ته راځم چې څومره منابع باید یو کتاب د لیکوالۍ دپاره ولوستل شي زموږ استادان باید پر دې باندې اکتفا ونه کړي چې هغوی دي یوازې او یوازې د پوهنتون او یا د کور یو کتابخانه کې کښېني او دوی د لس یا دولس جلد د دغه بخش کتابونه راټول کړي او د هغوی څخه دې یو کتاب ولیکي بلکې که چېرته پرمختللو هېوادونو ته سر ښکاره کړو او د هغوی د استادانو ټیکسټ بوکونه وګورو چې هغوی لیکلي دي تاسو به یعنی داسې حیران شئ یو شاک به واخلئ چې تر 1500 منابع هغوی راټولې کړې دي او د هغوی نه یوه مجموعه لیکلې ده چې هغې ته بیا دوی د پوهنتون کتاب وایي هغه کتاب ورته وایي چې هغه د راتلونکو نسلونو د روزنې په خاطر باندې په سیمپونو کې وړاندې کیږي نو زه پیشنهاد دا کوم یا وړاندیز دا کوم چې استاد باید هغه سن یا هغه رتبې ته رسېدلی وي او د دې تر څنګ استاد باید یوازې او یوازې په هغه فزیکي کتابونو باندې چې شتون لري په هغې باندې باید اکتفا ونه کړي دا هم ډېره مهمه خبره ده مثلا دې کتابخانې ته راځي داسې ونه وي چې په دې کتابخانې کې سل جلد کتابونه زما د دغه کتاب
سره موجود دي ام دغه اخلم بلکی د نړۍ معتبر انلاین کتابخانو ته باید سر ورخکاره کی او د هغوی څخه هغه کتابونه په مختلفو طریقو باندې چې موجود دي د هغوی څخه هغه منابع ترلاسه کی. مثلا داسې نشي چې باید د یوې ژبې منابع راواخلي، یا د عربي یا د دري، بلکې د مختلفو ژبو منابع راواخلي او د هغوی څخه باید دغه کتاب چې دی غواړي ویلي کې په یوه برخه کې په یو مسلک کې د هغوی څخه استفاده وکړي. ډېره زیاته مننه استاذ. قدرمنو لیدونکو، موږ تل هڅه دا کوو چې د ځوانانو په نړۍ کې داسې موضوعات وټاکو تر څو پورې یو ځوان کم تر کمه د یوې لویې تحصیلي دورې په اندازه زده کړه پکې وکړي. نو لکه نن مو چې مطالعه یا د مطالعې ارزښت ټاکلی دی، او همدارنګه ځوان باید څه ډول مطالعه وکړي، کوم کتابونه ولولي، له کومو منابعو نه استفاده وکړي، کوم ډول مطالعه وکړي، ځکه موږ څو ډوله مطالعه لرو چې له درنو مېلمنو سره ورباندې بحث کوو. موضوع مو د مطالعې ارزښت دی. درانه مېلمانه راسره دي، ګډونوال هم راسره دي چې په ډېرې دلچسپۍ سره خپرونه راسره تعقیبوي او منتظر دي چې کله د دوی وخت راشي او خپلې پوښتنې وکړي. په دې برخه کې مو د ځوانانو نظریات راخیستي، هغه ځوانان چې دلته له موږ سره نه دي، له بیرون نه مو د هغوی نظریات راخیستي. هغوی مو غږولي د مطالعې په هکله، څه ډول مطالعه کوي، چېرته مطالعه کوي، د مطالعې لپاره کوم کتابونه ټاکي. تاسې راسره پکیج وګورئ، له پکیج وروسته د دواړو مېلمنو نظریات اخلو. د مطالعې په هکله به زه ووایم چې مطالعه زموږ په ژوند کې مختلف بدلونونه راوستلی شي. موږ په مطالعه باندې کولای شو چې خپل شخصیت کې تغییر راوړو، په خپل ټولنه کې تغییرونه راوړو، په خپل ژوند کې تغییر راوړو. په ټولنه کې موږ دغسې تغییرونه راوړلی شو چې په ټولنه کې ځینې هغه کلچرونه او رواجونه چې دي، چې د اسلام سره په ټکر کې دي، او همدارنګه د اسلام له نظر هغه ناروا رواجونه دي، نو کولای شو چې هغه د منځه ویسو. موږ باید هغه کتابونه مطالعه کړو چې هغه زمونږ د خوښې کتابونه وي. هر کتاب باید مطالعه نه کړو. او دویمه خبره دا چې هغه زمونږ د دین، زمونږ د رواج، زمونږ د کلتور سره په ټکر کې نه اوسي. د مطالعې په مرسته باندې موږ کولای شو چې ډیر معلومات لاسته راوړو، او هغه وخت موږ کولای شو چې یو ښه ویاند اوسو، یو ښه ویناوال اوسو، چې موږ ښه مطالعه ولرو، معلومات ولرو. نو زه ټولو ورونو ته دا پیغام لرم چې مطالعه وکړي، او څومره کوشش او زیار چې کولای شي د خپل هیواد آباد کړي، د یو آباد، خیراز او سوکال افغانستان په هیله. مطالعه چې دا د انسان په ژوند کې ډیر ارزښت لري. نو موږ کولای شو چې مختلفو برخو کې مختلف کتابونه د خپل ځان د نورو دپاره مطالعه کړو، ځکه مطالعه د انسان شخصیت جوړوي او د انسان ژوند جوړوي. او مطالعه چې دا د مطالعه د مطالعه په واسطه موږ کولای شو چې خپل یو چیرته مثال ویاند اوسو، یو ښه شخصیت اوسو، کنه نو مطالعه زموږ په ژوند کې ډیر ارزښت لري. زموږ ذهن روښانه کوي، زموږ یو زیته رسوي. مطالعه ډیره مهمه ده یو انسان ته. یو انسان باید مطالعه وکړي. یو ځوان باید حد اقل په ورځ کې درې الا څلور ساعته مطالعه وکړي. تفرید یې موږ دا نه وایي چې موږ تفرید وکړو، د سوشل میډیا نه دې هم کار واخلي. حد اقل مطالعه باید وکړي، خپل د علم لوړتیا باعث ګرځي. علم تا د علم کچه لوړیږي، ته چې په ورځ کې مطالعه وکړي. حد اقل چې هر کتاب سره د مینه او شوق، یعنی که ناول یا نوماني، هر څه شي ته باید ورسره مطالعه کړي او مطالعه وکړي. یعنی ته یو ځوان اوس په افغانستان کې چې ګورې ځوانان د پابجي گیم کوي یا هغه کوي، دا باید هیڅ ونه کړي. پابجي گیم سړی یعنی ماغزو نه خلاصوي. ته باید کوشش وکړي مطالعه وکړي، درس ووایي، ځکه ته په دې اوسنۍ حالت کې د افغانستان حداقل دا وضعیت وګوره. ته باید خپل وطن دا کړي، د خپل وطن سره مینه او احساس وکړي. ته باید حداقل مطالعه وکړي. له ټولو ځوانانو څخه هیله کوم چې ښه مطالعه وکړي. دا چې ټاپک د مطالعه په اړه ده، مطالعه چې د انسان شخصیت جوړونې یو اساس، یو بنسټ ګڼل کېږي، موږ باید په هر وخت کې هڅه وکړو چې مطالعه وکړو. او په دویم قدم کې باید هر رقم کتابونه مطالعه کړو، د دنیا او د نړۍ سره اپډیټ اوسو، ځکه چې نړیوال ډېر مخکې تللي دي. او افغانان بدبختانه به چې وایو چې ځان یې په ډېر هغه شیان مصروف کړی، بیا چې موږ نه اوسو، لکه فلمونه او همدارنګه فلمونو ته او ګیمونو ته ډېر وخت ورکړی دی.
د مطالعې په باره کې باید دومره ووایم چې مطالعه چې دا وروسته پاتې ذهنونه رغوي. کم ذهنونه چې پوچي یا وروسته پاتې کولی شو د مطالعې پر مټ هغه ورغوو. بالاخره د مطالعې په واسطه کولی شو یوه ټولنه پیشرفته کړو، باسواده شي. یوه ټولنه د دې په واسطه باسواده کېږي. که چېرته موږ او تاسو ښه مطالعه ولرو کولی شو ښه ټولنه ولرو، او که چېرته مطالعه مو خرابه وي او هغه پوچ مغزه کارونو ته پکې کار شوی نشو کولی چې خپله ټولنه د هغې پر مټ ورغو. مطالعه چې دا د انسان شخصیت جوړوي، د انسان ژوند جوړوي. ټولو ځوانانو څخه زه دا غوښتنه کړم په هر حالت کې چې وي مثال مطالعه وکړي او د هېواد د خدمت جوګه شي، او په راتلونکي کې نور ځوانان دې ته وهڅوي چې مطالعه وکړي. په هر حالت کې مطالعه د انسان شخصیت جوړوي، ژوند یې جوړوي. نه دا چې مطالعه مثال تفریح ته هم وخت ورکوي، خو مطالعه اهم شی دی په ژوند کې. د انسان په ژوند کې مطالعه ده چې انسان ستر جوړوي. بیا هم ښه راغلی. تاسو ولیدل چې ځوانانو څه وویلې، هغوی کوم ډول مطالعه خوښوله، کوم ډول مطالعه کوله، آیا دوی ټولو له مطالعې سره علاقه لرله که نه؟ راځو میلمنو ته. همتمل صاحب، تاسې په دغه برخه کې څه نظر لرئ؟ دغه ځوانانو ته څه وایئ؟ یوه خبره خو د تحمیلي مطالعې ده، هغه نو د زیاتره د پوهنتون د استادانو له خوا، ځکه تحمیلېږي چې د هغوی د مسلک مطابق کتابونه دي. نو هغه محصل ته د دې اړتیا وي چې باید دا مطالعه د تفریح تر څنګ، د ذهن د ارامتیا تر څنګ یوه اړتیا ده، د هر انسان اړتیا ده. که دی غواړي په خپله برخه کې ډېر معلومات حاصل کړي، هغه دې باید مطالعه وکړي او د هماغې مسلک مطابق. هغه ډېر بوچ کېږي یا تحمیلي بولي چې سبکی په قصب لیکل شوی نه وي، یا داسې ډېر ګم لیکل شوی. نو دا علت که نه، داسې کتابونه شته چې ډېر به لږي چې هغه هغې سره سړی ستړی شي. خو ځینې کتابونه داسې شته چې هغه د سب به یې جوړ نه وي، نو له دې امله. او بله خبره دا ده چې معلوماتي مسایل همداسې وي چې ته به ورته زړه پراخه یې، حوصله به کوې، د زغم څخه به کار اخلي، او ځکه هغه علمي معلومات دي په تا چې تحمیل شوی، نو اړتیا یې ده. ځکه استاد تا ته ویلي چې دا دې برخه کې ډېره مطالعه وکړه. ډېره زیاته مننه احمدمل صاحب. درنو دوستانو، یعنی هغه کتاب چې په یو چا باندې تحمیل کېږي، تحمیل په دې معنا نه ده چې ته که هر څنګه وي دا کتاب بلولي. یعنی هغه کتابونه چې موږ او تاسې ته په زده کړیز ماحول کې، په ښوونځي کې، په پوهنتون کې، او یا هم په مدرسه کې راکول کېږي چې دا بلولي، هغه زموږ مکلفیت هم دی. ځکه موږ زده کړې د همدوی لپاره کړو، تر څو پورې خپله ذهني زیرمه یو څه پیاوړې کړو. د استاد نظر هم په همدې برخه اخلو. هغه ځوانان چې په خپله خوښه مطالعه کوي یا کوم کتاب سره د دلچسپي لري، هغه ولولي، دې څه ګټه کوي؟ د دې ذهن څومره پیاوړی کېږي؟ آیا پیاوړی کېږي که نه پیاوړی کېږي؟ ځینې ځوانان دي، هغوی یوازې هغه کتابونه لولي چې یو ډول تفریحي بڼه ولري. ځینې خلک دي ناولونه لولي، ځینې خلک دي لنډې کیسې لولي، ځینې خلک دي نور برخې لولي. ستاسې نظر په دې برخه کې؟ یادونه وشوه او ستاسو لخوا یادونه وشوه د مطالعې یا د ذهن د پیاوړتیا په خاطر باندې یو مسلکي کتابونه دي چې مخکې ورته استاد اشاره وکړله، چې یعنی هغه کتابونه چې په تاسو باندې د هغوی لوستل جبري کېږي هغه مسلکي کتابونه دي. خو دې هغه مخکې مې یو یادونه کوم، او بل دا ده که تاسو وغواړئ چې ستاسو ذهن پیاوړی شي، مطالعې سره مو علاقه پیدا شي، او د دې توانایي مو زیاته شي چې تاسو د زیات وخت لپاره مطالعه وکوئ، نو څنګه چې تاسو په خپلو خبرو کې وویلي، دا د لنډو کیسو، ناولونو، کتابونو تر څنګه باید موږ او تاسو ځینې وختونه په سهار وخت کې د قرآن د لوست مطالعه یا د هغوی لوستل دا ډېره ارزښتمن ده. د هر سهار چې تاسو پاسېږي، د کم وخت لپاره که تاسو قرآن کریم ولولئ، دا ستاسو د ذهن په پیاوړتیا کې مثبت رول لوبوي. او د دې تر څنګه کله کله تاسو آزادو کتابخانو ته ځئ چې هلته ستاسو مسلکي کتابونه موجود نه دي، د هغو کتابونو لوستل لکه د ناول یا د لنډو کیسو یا د شعري ټولګو، دا هم ستاسو په ذهني پیاوړتیا کې رول لوبوي. او هغه مسلکي کتابونو مطالعې ته مو حوصله،
او هغه ته مو څنګه توی راوادار کوي بیا کچته تاسو هغه برخه کې خپل ذهني پیاوړتیا تر لاسه کړل کچته تاسو په هنتون کې یا په خوانځي کې په یو شاګرد یا په یو محصل باندې د هغه مسلکی کتاب لوستل اړین هم وي په دې ځړنه تنګي کې به هغه مسلکی کتاب لولي خو یو خبره د غزا کې وایم چې زمونږ په هنتونونو کې او په مکاتبو کې خصوصا په مکاتبو کې نشته خو په هندلته یو ثابت کریکولم د همغه باید ولولي خو په هنتونونو کې باید محصلین یو څه آزاد پریښودل شي داسې نشته چې زما په لاس لیکل شوی کتاب د سل په سلو دا زده کړي که د پوهنتونونو استادانو ته هم دومره یادونه کوم چې موږ د نړۍ پوهنتونونو ته که وګورو هلته محصل آزاد ده ستا د ورکړ شوي منابع سره سره کیدای شي له دې نه ډېرې غني منابع موجودې وي او هغه ډېره په ساده او سلیسه ژبه په ډېر ښه الفاظو لیکل شوي وي محصل وکولی شي د هغوی څخه څنګه وکړي استفاده وکړي نو جبران محصل باید دې ته مجبوره نه شي چې نه همدا زما کتاب ولوله همدې کې چې کوم ټکي دي همدا زده کړه په پوهنتونونو کې موږ محصلین باید پرېږدو چې د دغه ورکړ شوي منابعو سره سره هغوی نورې نړۍ ته لاسرسي لرونکي منابع څخه هم په مختلفو ژبو استفاده وکړي تر څو چې هغه هنر زده کړي خو دغه بیا په مکاتبو کې یو څه ستونزمن ده ځکه هلته خاص هغه کتاب باید ځان سره وکړي ډېره زیاته مننه استاذ ژوندي اوسئ همتمل صاحب په عامه کتابتون کې ډېر کوم کتابونه شته او آیا هر څوک ورته لاسرسی لري لکه څنګه چې نوم عامه ده ټولو خلکو ته رسیږي که نه د دغه کتابخانې ته د راتلو لپاره ځینې شرایط شته دي په ځینو ځایونو کې چې ما کتلی دي هغه څوک چې مطالعه کوي حتی کارتونه ورته ورکول شوي دي ځینې ځوانان دي چې کتاب له ځان سره اخلي له کتابخانې نه بیرون وړي ډېری یې بیا بېرته راوړي هم نه نو په دغه برخه کې تاسې کوم ډول میکانیزم لرئ عامه کتابتون د ننګرهار د اطلاعاتو کلتور ریاست تر چتر لاندې فعالیت کوي او د عامو خلکو لپاره یعنی د ټولو لپاره په خدمت کې دی او هر څوک کولی شي چې راشي هلته مطالعه وکړي او د مطالعې لپاره هیڅ کوم داسې شرایط نه لرو چې یوازې زموږ دنده دا ده چې هغوی ته ښه چاپېریال او ښه فرصت برابر کړو تا ما اوس داسې یو کار هم کړی که څوک غواړي مونوګرافونه ولیکي څېړنې وکړي د هغوی لپاره زه جلا ځایونه مې ورته ټاکلي دي چې کولی شي هلته راشي او یوازې کینی او ماخذونه راواخلي او د ماخذونو څخه استفاده وکړي که څوک کتاب وړي موږ یو شرط دا لرو چې یا پیژندپاڼه یا د پنتون داسې یو څه چې هغه د ضمانت په توګه کیږي کتاب چې وړي له لوستو نه وروسته بیرته بیا راوړي او موږ ته سپاري نو دا یې هغه شرایط دي او دروازې همیشه د خلکو په مخ خلاصې دي او د دې لپاره موږ لابي کوو چې خلک د مطالعې لپاره راشي او زه یو څه راضي یم ځکه د ورځې اوس سل یو نیم سل کسان د مطالعې لپاره راځي یو چاپېریال یې ډېر ښه چاپېریال دی یو خواته د خان غفار خان ده د مزار سیوری دی بل خوا د عیدګاه جومات دی او دریو خواو ته یې چمنونه دي چاپېریال او محیط یې دومره جوړ دی چې سړی پکې نه تنګیږي څومره مطالعه کوي سړی پکې خوشحاله زما د همدا اوس مطالعې ته بیخي شوق راوستی چې زه کتاب راواخلم او یا تا سره لاړ شم هلته چې مطالعه پکې کوم دوستانو تر اوسه پورې هم موږ د کتاب ملګري یو غواړو چې لا هم کتاب سره ملګرتیا وکړو او ختیځ د علم زانګو ده دا هسې تش په نوم نه ده ختیځ ته یوازې په دې خاطر چې خلک شهرت ته ورسیږي د علم زانګو نه ویل کیږي بلکې دلته عالمان پیدا شوي دي دلته عالمان روزل شوي دي او دلته عالمان دفن شوي دي دا داسې خاوره ده ختیځ کې موږ ډیر علمي او اکاډمیک شخصیتونه لرو د راځي له وخت نه استفاده وکړو استاذ یو کتاب که چیرته د یو چا لپاره په زړه پورې او دلچسپ تمام شي څو ځله باید ولوستل شي ډېره ښه پوښتنه هم ده او خصوصا محصلینو دپاره هم دا مسله د اهمیت وړ ده محصلینو دپاره هغه کتابونه د اهمیت وړ دي او دلچسپ دي چې د دوی د مسلک کتابونه وي ځکه دوی د راتلونکي پرمختګ په خاطر باندې پر هغه باندې وخت مصرفوي ځکه کله کله بار بار سیمپونو کې یادونه هم کوم چې ساينس په دې باندې څېړنه کړې ده کار یې کړی ده او څېړنې پې شوي دي په تجربو ولاړه مسله ده
چې کچیرته یو شخص یو کتاب راواخلي او په هغه کې یو جمله تر سلو ځل ولولي، یوه جمله هماغه جمله ده، یو ځل ولولي او بیا یې ولولي ان تر دې پورې چې دوی سل ځلې ځان سره ولولي، بیا هم د دوی ذهن ته ونه سپارل شو، بیا دوی د په خپل ذهن باندې قضاوت وکوي چې زما ذهن کې نیمګړتیا موجوده ده، اخذ نور نشي کولی، قابل د دې نه ده چې هغوی د زده کړي. نو آیا موږ په دې ټولنه کې داسې څوک لرو چې هغوی د یو کتاب هم د دوو یا درې ځلو نه زیات لوستی وي؟ نشته. یعنی دا ولې نشته؟ علت یې دا ده چې کتاب دوم ځل لوستل دا د کتاب د دلچسپۍ په معنا باندې ده، د کتاب د بهتروالي یا د غوروالي په معنا باندې ده. کوم کتاب چې بهتره غوره نه وي، ښه مفردات د ځان سره ونه لري او ښه درسي مواد د ځان سره ونه لري، نو هغه محصل یا استاد یا لوستونکی کیدای شي په شروع د کتاب کې هم په دې پوه شي او هغه کتاب څنګه کې نیمګړی پرېږدي او پای ته یې ونه رسوي. نو زه دا وایم چې موږ تاسو غوره یا بهتره کتاب په یو ځل لوستلو باندې د دې څخه موږ پوره اخذګی نه شو کولی. بالکل. په دې خاطر نه شو کولی چې یو ځل دا موږ ولوسته، موږ کیدای شي د هغوی په هغه لنډو موضوعاتو باندې پوه شو، خو په بار بار لوستلو باندې دغه لوستل یا کتل یا د کتاب د پاڼو اړول زموږ تمرکز قوه زیاتوي. کله مو چې د تمرکز قوه زیاته شوه، نو موږ او تاسو بیا کولی شو چې د کتاب تحلیل وکولی شو. تحلیل په دې معنا چې موږ په دې پوه شو چې دغه کتاب اصلا لیکل شوی ده په کوم میکانیزم باندې او په کومو مواردو باندې لیکل شوی ده. نو تا ډېر ښې خبرې ته او ډېر ښه سوال ته اشاره وکړله. نو دا زه محصلینو او شاګردانو ته یا د کتاب لوستونکو ته وایم چې یو ځل کتاب ولولئ، تاسو په دې قضاوت مه کوئ چې دا کتاب ناقص ده یا دې کتاب کې څه نشته، ولې ستاسو پوهه دومره نه ده چې تاسو د هغه مکمل ډول باندې تحلیل کوئ. که تاسو دوه درې ځلې دا ولولئ، نو ستاسو د تمرکز قوه زیاتېږي او تاسو سره د تحلیل هغه قوه هم زیاتېږي. تاسو کولی شئ چې بیا د هغه کتاب څخه په ښه ډول به استفاده وکوي او هغه لیکونکي باندې هم قضاوت وکوي چې دغه لیکونکي دا کتاب لیکلی په کومه سوی باندې. بالکل، همداسې ده. احمد مل صاحب، د کتابخانې ته د نوو کتابونو په راوړلو او یا هم په دې باندې چې پخواني کتابونه لوستل کېږي، د دوی لپاره کوم شرایط شته که نشته؟ بل دا که چیرې یو ځوان چیرته کتاب ویسي له کتابتون نه او ورک شي ورنه، له هغوی سره څه کوئ؟ د کتابونو د راوړلو مسله دا ده چې عامه کتابتون دی او زه خوشحاله یم د ټولو استادانو نه او دغه خلکو نه چې د کتاب مینهوال دي، د کتابتونونو سره مینه لري، هغوی خپل کتابونه رالیږي، نوي چاپ شوي کتابونه رالیږي. موږ د اطلاعاتو فرهنګ وزارت نه او د علومو اکاډمۍ نه د هغې ځینې هم نوي کتابونه راوړو. او بله خبره دا ده چې کتاب د ورکېدو شی نه دی چې باید څوک یې ورکي، اول باید په دې فکر وکړو، د لپاره باید موږ نورې بهانې جوړې نه کړو. یوه بله خبره چې د ځوانان ناز دي او زما زړه دی چې وي کومه کوم ستاسې پوښتنه نه ده، استاد ورته اشاره وکړه، هغه د مطالعې برخه ده چې په کتاب زما نظر دا دی چې هر کتاب باید په تنقیدي غیر له مذهبي کتابونو دیني کتابونو نور هر کتاب په تنقیدي نظر ولولئ. کله چې په تنقیدي نظر ولوست، دا کتاب د دې کتاب په ټوله محتوا پوهېږي. یو ځل دا کار وکړئ تاسې په تنقیدي نظر، تا چې کله په تنقیدي نظر ولوست، تا همدلته د برترۍ احساس کوي. بله خبره که کومه جمله خوښېده، کومه جمله ستاسې خوښه شوه، کوم تعریف هم خوښ شو، څو ځلې مو ویلې، ښه لاره یې دا ده چې همیشه لپاره ستاسې په ذهن کې ثبت شي، ولیکئ هغه جمله یو دوه ځلې، ولیکئ. دا زما خپله هغه تجربې دي چې ما کړې، هغه ولیکئ دوه ځلې چې ولیکه، په درېیم ځلې بیا کتاب ته مه ګورئ، هغه جمله لیکلی شئ او هغه ستاسې ذهن کې پاتې کیږي. بالکل. دا هغه ډیره اسانه لاره ده چې تاسې د دې لپاره چې یوه جمله په ذهن کې پاتې شي. مننه همت مل صاحب، بالکل واقعا په زړه پورې او خاص پارښتنه وه. دوستانو، د مطالعې بحث به دوام لري، راسره اوسئ. واقعا که چیرې موږ د مطالعې لپاره هر څومره ووایو، لا هم کمه ده. که هر څومره مطالعه وکړو، په هغه برخه کې چې موږ علاقه لرو، لا هم کمه ده. په زړه پورې خپرونه ده.
زه هر وخت په هر موضوع کې په خپل ډیر څه زده کوم. نو تاسو ته مې هم سپارښتنه همدا ده چې زموږ خبرونه تعقیب کړي او یو څور نه یاد کړي. دغه برخه ګډونوالو ته ورکوو. هغه څوک چې نن له موږ سره په خبرونه کې دي، د دوی پوښتنې راخلو چې دوی د مطالعې په هکله یا د مطالعې د هنر د زده کولو لپاره زموږ له میلمنو څه پوښتنې لري. دا برخه دوی ته ورکوو. راځئ وګورو چې دوی څه پوښتنې لري او څه ځوابونه ترلاسه کوي. کوم ورور پوښتنه لري؟ مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم مې مدثر دی، د ژورنالیزم پوهنځي محصل یم، لومړي کال. سوال مې د محترم حکمل صاحب استاد څخه دی چې د کتابتون دپاره داسې یو لیست جوړ کړي، داری څانګې چې محصل راشي وکولی شي هر کتاب نوم وګوري، ضرورت یې هم هغه کتاب مطالعه کړي. د وخت ځای کېدو مخه به یې هم نیول شوې ده چې اوس کله موږ راځو مطالعه کوو، کتاب پسې ډېر سرګردان ګرځو. نو چې داسې یو لیست داری څانګې چې محصل راشي او هغه کتاب ډېر په اسانۍ پیدا کړي او مطالعه کړي. زما د استاد صاحب یو سوال دا دی چې له ښاغلي استاد محترم صاحب څخه دا ده پوښتنه لرم چې که انسان وغواړي یو ښه لیکوال شي، نو باید له کوم کتابونو څخه استفاده وکړي او تر سړي لاندې ونیسي تر څو یو ښه لیکوال شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هاشم کمال یمه، د ژورنالیزم پوهنځي محصل. پوښتنه مې د استاد محترم نه ده. استاد محترم، سره له دې چې موږ په ننګرهار پوهنتون کې په هر پوهنځي کې د عمومي کتابخانې تر څنګ کتابخانې لرو، خو بیا هم د محصلینو مینه د مطالعې سره هغومره نه ده څومره چې اړتیا لیدل کېږي، اساسي علت یې په څه کې دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. میوند صاحب وندم، او د ژورنالیزم پوهنځي یو تن زده کوونکی. له استاد محترم څخه مې سوال دا دی، اکثرا شاګردان یا محصلین چې کله مطالعه کوي، د مطالعې وخت کې ګرس هغې د شوق باندې ناستې مطالعې ته، خو یو رقم سردرد او زړه تنګون ورته پیدا کېږي، د دې اصلي لامل څه دی او د دې د مخنیوي لپاره باید موږ کوم کارونه وکړو؟ مدثر ورور پوښتنه وکړه چې د هر څانګې او هر مسلک کتابونه باید په اسانۍ سره په عامه کتابتون کې. زه تاسو ته ډاډ درکوم چې په 15 دقو کې خپل ادرس ته رسیدای شي. د هر څانګې د هر برخې کتابونه جلای ښي دي، او ستا چې څه په کار وي هغه په ډېر جرأت سره ویلی شم چې 15 دقو کې ته خپل هغه کتاب ترلاسه کولی شي، کوم ادرس پسې چې ته ګرځې. بله خبره پوښتنه د ورور وه چې څنګه سړی ښه لیکوال کېدی شي. په لیکوالۍ کې مهمه خبره هم دا ده، یو خو مستاز مخکې خبرې وکړې د تدریسي کتابونو لیکل دي، هغه بېله خبره ده. ته همدا اوس نه لیکوال یې، صرف جرأت غواړي، او ته قلم راواخله او پیل وکړه. تا چې یو کتاب ولوست، د ما کتاب نه چوړ راواخله، نورو سره یې شریک کړه. همدغه د لیکوالۍ پیل دی. پیل همدا دی چې ته ونه ډار شي، له هیڅ خبرې نه ونه ډار شي. تا سره فکر کې ذهن کې ډېرې خبرې دي، ته په مجلس کې ملګرو سره ناستې ډېرې خبرې کولی شي. همدغه خبرې ولیکه، شریکې کړه. همدا زموږ د دې وطن د دې ټولنې فلکلور دی، همدا زموږ د وطن کیسې دي، همدا زموږ د وطن داستانونه دي. هیڅ ویره مه کوه، دا شریک کړه. اوله کې به نیمګړتیاوې رو رو به دې سره جوړیږي، او زیاتره هڅه کوه چې په فرهنګي غونډو کې ګډون وکړي، د استادانو سره کښېنې او مطالعه زیاته وکړي. ډېره زیاته مننه استاد. تاسو ته راځو. ډېر ښې پوښتنې تالاپې ګرانو محصلینو وکړلې. چې د دوه پوښتنې، یو دا ده چې یادونه د ژورنالیزم پوهنځي دواړه تنه محصلین وو، هغوی ویل چې کتابخانې عمومي هم شته او همدا ډول سره فرعي کتابخانې هم شته، خو بیا هم د محصل مینه له مطالعې سره نشته. دا ډېره یو مهمه بحث ده. دلته د دوو فکتورونو تړاو څېړل کېږي، شته خو مینه نشته. علت یې څه شی ده؟ علت یې دا ده چې یو مهم علت یې دا ده چې اصلا موږ وخت نه ورکوو. که چېرته موږ مطالعې ته وخت ورکړو، زموږ د مطالعې سره خپله مینه پیدا کېږي، او د هغې مطالعې څخه یو څه ترلاسه کولی شو. همدغه تاسو ډېر بحث په دې نه کوو چې موضوع موږ نه اوږدېږي. راځئ همدغه یو فکتور چې ما وویلې نور درته نه وایم. تاسو مطالعې ته وخت ورکړئ د خپل مسلک کتابونو ته، بیا تاسو وګورئ چې تاسو د مطالعې سره مینه پیدا کېږي او که نه مو پیدا کېږي، او د هغه مطالعې تاسو ته ګټوره تمامېږي او که نه. راځم دوهمې پوښتنې ته. دویمه پوښتنه یې وویلې چې کله کله مطالعې په وخت کې محصل ته سردردی پیدا کېږي، زړه یې تنګېږي، او د مطالعې څخه قرار کوي او تختي، نه کوي مطالعه وکړي. یوازینۍ علت یې دا ده چې کله محصل یوه لویه موضوع راواخلي او وایي چې دا به نن زده کړم، نو تاسو په دې پوه شئ چې تاسو د دغه لوی بار د وړلو توان نه لرئ. کوشش د دې وکوئ، خصوصا د ساینس برخې یا د اجتماعي برخې ټولنیزو برخو محصلینو ته دا وایم چې تاسو
ما مخکې یادونه وکړله په یو ورځ باندې نه کېږي تاسو امتحان ته امدګي نه سئ او د یو لوی چپټر یا د یو لوی کتاب چې تاسو ته په شپږو میاشتو څلورو میاشتو کې استاد ویل تاسو یې په یوه شپه یادوئ نه داسې هېڅکله نه ده تاسو وکولی شئ چې استاد روزمره درس روزمره تاسو تعقیب کوي نو په دې شکل باندې به بیا دغه مطالعه نه ستا د ذهن د بوج سبب وګرځي نه به تاسو ته سردردی پیدا کړي نو یوازینی علت یې همدا ده چې تاسو په ځان باندې بوج زیاتوئ او هغه بیا ستاسو ذهن ته صحیح ډول باندې نه سپیرل کېږي هلته ذهني ستړیا منځته راځي کله چې ذهني ستړیا منځته راغله دا خپله دماغ یا اعصاب چې دي دا هم یو ماشینري ده یو سیستم ده هلته چې کله ذهني ستړیا منځته راغله د هغه الفابیټ او د هغه توري چې تی ریپیټکی ریپیټکی او د هغوی بوج حجم زیاتېږي هغه نه سپارل کېږي حافظې ته ډېره زیاته مننه استاد انشاءالله حتماً به ورونو خپل ځوابونه اخیستي اوسېږي رازو د نورو محصلینو پوښتنې راخلو چې دوی څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم نوم یې حیات الله تکل دی او د ویترنری پوهنځی محصل یم د استاد محترم مالیار صاحب څخه مې پوښتنه ده چې اوس وخت کې هر یو ځوان په جیب کې یو تلیفون لري یو کتابخانه لري دغه ډیجیټل مطالعه موږ ته ډېره ګټوره ده که نه هارډ شکل کوم کتابونه مطالعه کوو دا ډېره ګټوره ده که چیرې په دې اړه لږ معلومات راکړي بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې هدایت الله ظاهر ده د ننګرهار پوهنتون د ویترنری پوهنځي د پنځم سم محصل یم پوښتنه مې د حکمل صاحب څخه دا ده چې ځوان څنګه کولی شي د لومړي ځل لپاره مطالعې سره علاقه پیدا کړي نوم مې فواد صمیم ده د ژورنالیزم پوهنځي زده کړیال یم پوښتنه مې د استاد محترم څخه په دغه ډول څه ډول یو چاپېریال د مطالعې کولو لپاره غوره کړو آیا چاپېریال د مطالعې کولو پر وخت د انسان پر ذهن باندې کوم تاثیر لري او کنه بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې تحسین الله سمندری دی د ویترنری علوم پوهنځي د دویم کال محصل یم د همدبن صاحب څخه پوښتنه کوم چې د مخکې دورې وکړله چې د مطالعې منځ کې هغه څه چې ستاسو خوښ شو هغه ځان سره څو ځلې نوټ کړئ دې ته ورته نور داسې کوم کارونه دي چې موږ یې وکړو تر څو هغه خبره بار بار زموږ په ذهن کې پاتې شي او هغه کوم کارونه چې موږ د هغې څخه د کله مطالعه موږ وکړو او له هغې څخه ځان وساتو تر څو هغه څه چې موږ یاد کړي هغه زموږ په ذهن کې پاتې شي بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې ذبیح الله نجم د شریعت پوهنځي د لومړي ټولګي محصل یم له قدرمن استاد محترم څخه مې پوښتنه دا ده چې څنګه کولی شو زیات وخت مطالعه وکړو بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم سید نور وهاب دی د کرنې پوهنځي یو تن محصل یم د محمد صاحب څخه پوښتنه دا ده چې څنګه کولی شو په څلور ساعت کې موږ څومره مطالعه وکړو او چې په موږ باندې بوج هم رانه شي او یو څه مو زده کړي وي بسم الله الرحمن الرحیم نوم مې صاحب ملک ده د لغمان ولایت د دولت شاه ولسوالۍ او په ننګرهار پوهنتون کې د شریعت پوهنځي د فقه او قانون څنګه محصل یم از ما استاد نه پوښتنه دا ده چې یو انسان وغواړي چې خپل یو شخصیت ځان نه جوړ کړي کوم فن کې باید هغه مطالعه وکړي نو ډېره زیاته مننه د تالار څخه هلال حیدري پوښتنه وکړله چې که چېرته یو شخص مطالعه ونه کړي نو د هغه په ژوند باندې به څه منفي اغېزې وکړي دا مهمه خبره ده او مهم بحث هم ده موږ دوه کلمې په ټولنه کې لرو یو هغه شخص چې هغه لوستی وي یا موږ ورته لوستی ځوان وي او یو هغه څوک چې هغه نالوستی وي یا هغه څوک چې هغه پوهه لري علم لري او هغه څوک چې هغه لا پوهه ترلاسه کړې نه وي نو همدغې نقطې ته موږ تاسو پورې متوجه شو ژوند کې ډېرې پړاوونه شته ده که دغې یوې برخې ته موږ تاسو متوجه شو چې ستاسو په مطالعې سره یا په مطالعې کولو سره تاسو لوستي ځوانانو کې راځئ او هغه څوک چې هغه مطالعه نه کوي پوهه نه لري هغه یو نالوستی ځوان ده نو د دې سره ستاسو توپیر په ټولنه کې کیدلی شي علاوه له دې څخه موږ تاسو که خپلو دیني ارزښتونو ته لاړ شو قرآن ته لاړ شو احادیثو ته لاړ شو اجماع ته لاړ شو قرآن کې آیات شریف ته چې د هغوی ژباړه یا تفسیر به درته زه وایم مطلب به درته وایم چې آیا هغه کسان چې هغوی پوهه لري له هغه کسانو سره چې هغوی پوهه نه لري علم نه لري آیا دوی سره برابر دي دې ته یادونه کېږي په دې باندې تاکید کېږي چې هرګز دوی سره برابر نه دي نو همدغه فکټورونه دي چې منفي اغېزې همدغه دي که ته چېرته کې کتاب ونه لولې مطالعه ونه کړې نو ژوند نیمګړی ده مخکې تګ ناممکن ده سیالي ناممکنه ده او دا ډګر دا د سیالۍ ډګر استاد لن لن ځوابونه کوته ورکې ځکه چې وخت مو ده دغه پوښتنه د نور پوښتنې چې دي استاد ته راځي شوې دي هغه یادونه د ویترنری پوهنځي یو محصل وکړل چې تکل صاحب نومېږي د ډیجیټل وسایلو شتون او د مطالعې لپاره څومره ارزښت لري د پوهنتون محصلینو ته مې
خاصه د پهتون محصول لپاره مې دا یو پیشنهاد دی وړاندیز چې دوی وکول شي ځان سره باید دغه وسایل ولري داسې نشي همیش دوی څلور ساعته کتابتون ته لاسرسی نه لري ځکه داسې وخت راځي چې کله به شرایط مساعد نه وي کله به وخت هغه رسمیاتو کې نه وي نو دوی کولی شي چې د دې څخه ښه استفاده وکړي د نړۍ هغه معتبرو ویبسایټونو ته لاړ شي او په هغې کې ډېر ښه منابع موجود دي ډېر ښه کتابونه موجود دي ډېر ښه تحقیقات ترسره شوي دي ډېرې ښې مقالې موجودې دي دوی کولی شي چې د دغو ډیجیټل وسایلو په اساس باندې د خپل مسلک مطابق باندې هر قسمه کتابونه هر قسمه مقالې او هر قسمه هغه ویډیوګانې چې هغه ټیچنګ ویډیوز ورته موږ او تاسو خپل پیسرانو ترتیب کړي هغه وګورو او د هغه څخه موږ او تاسو ګټه او استفاده وکړو دغه دوه پښتنې مطرح شوې وې دواړو باره کې ډېره مننه استاد همت مل صاحب تاسو ته راځو ښه ډېره مننه هدایت الله پښتنه کړې وه چې څنګه کولی شو چې د مطالعې سره آشنا شو تر ټولو اسانه لاره دا ده چې موږ داستانی ادبیات یا هنری لیکنی شروع کو او دغه سره رو رو من کولای شو پر مخ لاړ شو من داسې ناولونه لرو کیسې لرو چې عام تر شا تاریخ دی او هم ښوونه او روزنه پکې شته نو دا کتابونه د مطالعه کې بله خبره بله پوښتنه شوې وه چې یو ځوان چې غوره شخصیت جوړ شي نو څه وکړي کوم کتابونه ولولي هغه د سیرت النبی دی ولولي د ابوبکر صدیق سیرت دی ولولي د حضرت عمر د څلورو خلفاو که یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طائف سفر ولوستل شي د هغه زغام او سیلا او رهبرۍ لپاره لږه توجه او فکر وشي او همدا په ځان کې عملي کړو تر ده به ښه انسان بل نه وي ځکه ښه لوستل همدا دی تر ټولو ښه رهبرو د اوسیلې او د زغم درسونه په همدې سیرتونو کې شته دا به یې ولولئ دا یې تر ټولو ښه لاره ده بله سمندري صاحب پوښتنه کړې وه چې د دې تر څنګ چې وی لیکو یوې خبرې ته متوجه شي چې موږ هر کار کوو دا باید د ارمان په توګه ونه کړو چې زه دا ارمان لرم چې زه ډاکټر شم زه ارمان لرم انجینر شم زه ارمان لرم لیکوال شم نه دا دې باید هدف شي کله چې د هدف وټاکه ته ورسېدی شي له ارمانونو نه ووځئ ارمان بدل کوي په هدف باندې تا چې کله ځان ته هدف وټاکه هغه هیڅ داسې کار نشته چې د کېدو امکان ونه لري زه تاسو ته ډاډ درکوم چې هر هدف لرئ هر ارمان زړه کې لرئ هغه هدف کوي د دې لپاره نو ډېره اړتیا ده چې په هر وخت د مطالعې په وخت کې تا سره یوه کتابچه یو قلمي مهم ځای نه ځان سره راواخلئ او د نورو سره یې شریک کړئ په څلېرویشت ساعتونو کې څومره وخت مطالعې لپاره دا ذوقونه فکرونه چې مختلف دي همدغسې دا مثلا دغه وګڼئ په لومړیو کې لږه مطالعه شروع کړي که چیرته هنري برخې ته مخه وکړه دا بیا ته ستا وسه نه رسیږي چې دغه وخت ورته وټاکي هغه د خپله ځان پسې راکش کوي د شپون صاحب کتابونه دي د نصیر احمد احمدي کتابونه دي داسې باور وکړي چې ته کله لولي تا پرېږدي نه په ما داسې وخت راغلی چې د سهار ملا راباندې اذان کړی مګر کتاب به مې لاس کې و دا په کتاب کې زور و هلته هنریت و هلته د تلوسې مسله چې وایي همدغه مسله وه پکې نو لومړی پیل له هنري ادبیاتو څخه وکوي له هنري داستانونو څخه وکوي او ورو ورو د مطالعې سره آشنا کیږئ یوه بله ډیره مهمه خبره استاده د محصلینو ته یوازې د ازموینې لپاره کتابونه مه لولئ هیڅکله یې مه لولئ د دې لپاره د ټول ژوند لپاره یې ولولئ دا تر ټولو زموږ لوی زیان چې دی زموږ په ټولنه کې موږ یوازې د ازموینې لپاره لولو نه دا کتابونه دغه مسلکي علوم چې دي دا باید موږ د تل لپاره هغه مهمې خبرې دا د تل لپاره باید وي د یوې شېبې لپاره د یو ټاکلي وخت لپاره باید نه وي ډېره زیاته مننه له دواړو درنو میلمنو نه چې په پوره حوصلې سره یې هم زما او هم د درنو محصلینو پوښتنو ته ځوابونه ورکړل خدای هم خوشحاله لره او الله پاک دې تاسې موږ ته تر ډېره ژوندي لري ګرانو ګډونوالو همزولو محصلینو ورونو دا چې تاسې هم زغم وکړ را سره خپرونې تر پایه را سره پاتې شوي هغه پوښتنې چې له ځان سره مو لرلې دا یوازې ستاسې پوښتنې نه وې دا د ډېری محصلینو یا ستاسې د همدوره او هم مسلکو پوښتنې وې چې نن مو دلته مطرح کړلې او درنو دوستانو دا چې تاسې موږ
نن د مطالعې ارزښت تر عنوان لاندې خپرونه کې د یو ساعت لپاره په خپلو کورونو کې وزغملو، له تاسو نه هم ډېره زیاته مننه. زموږ استادانو خبرو ته اشاره وکړلې چې یو دا چې تاسې هر کله غواړئ مطالعه وکئ او مطالعې سره مو دلچسپي پیدا شي وخت ورته ورکئ، دا ډېره بهترینه خبره ده. بل دا چې تاسې مطالعه په تنقیدي ډول وکئ، نقد وکئ، هر کله چې غواړئ مطالعه وکئ په دې خاطرې ولولئ چې تاسو یو څه پکې پیدا کړئ او بیرته د نقد کولو جرأت په ځان کې پیدا کړئ. یو څه زه هم سپارښتنه کوم ستاسې د یوه ټولګیوال، ستاسې د یوه ملګري په توګه، چې هیڅ وخت کې تش لاس مه ګرځئ. کله چې تاسې چیرته هم ځئ له ځان سره یو کتاب ولرئ. خیر دی، دا کتاب دې له تاسو سره واوسیږي، که یې ونه لولئ پروا نه کوي، مګر کله چې تاسو سره کتاب واوسیږي ستاسې یو شخصیت معلومیږي، ځکه کتاب ستاسې شخصیت لوړوي. که تاسو هر چیرته لاړ شئ تاسو د یو شخص په توګه پیژنئ. بیا هم له درنو استادانو، تاسې ګډونوالو او تاسې چې په خپلو کورونو کې موږ وزغملو، د لوی الله جل جلاله له دربار څخه ټولو ته د خوشحاله ژوند او بریالي ژوند هیله کوم. ما ته زما له خپل تخنیکي ټیم سره اجازه راکړئ ترڅو بیا تاسې ته دغه شان یوه په زړه پورې او علمي خپرونه برابره کړو. د الله په امان، خیر شوی.